چې یوسف علیہ الصلوۃ والسلام په مصر کې د خرڅېدو اعلان وشو نو دنیا منډي تمنډي والے چې د شام نه یو ډېر خسته غلام راغله چا اشرفای وړي او چا پوندونه وړا او چا څوړا او چا څو یو بډای خزاوم په دغه مجلس کې روانه و چا ورته وی چې بډای ته څه کوي ودا سیمه اوریدلی چې یو ډېر خسته غلام خرسيږي او داغه خرید لازم وی چې دا الله بندي هغه خو ډېر ګران دی او داغه خرید له خو خلقو د اشرفو بکسونه روان کړي تا سره څه دي و ما سره خو نور څه نشته خو دا د تارونو یو ما شوړه غوندې دراسه و په آرام کې نه واپس شو د تارونو په شوړو تا تاسو ا غلام نه درکړي هغه ورته وی چې بچیا دا ماتم پته ده چې د تارونو په شوړه څوک ماته هغه غلام نه راکړي خو دې ډله کې دې د پاره روان هم چې قیامت کې زوم د یوسف په خریدارانو کې حساب نو زه په دغه نیت د اجتماع تر اعظم چې حاجی صاحب مرحوم رحمه الله تعالی وتبارک ما ډېر د نږدې نه لیدل او ډېر لوی عاشق د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغه عشاق په زمره کې کاش چې دا بنده ناچیزم خدای پاک په قیامت کې حساب زکه چې مونږ هو ټول عمر څنګه تیریږي هغه تاسو ګورئ یا زمونږ د ملک سال دی او مونږ سپ غضب په دې ملک اختایو نو هغه تاسو ګورئ لګیای کنه جی چې شپه او ورځم سم مصیبتونو سره سر دی خدایو جز کې کله کله شرکت په دې نیت کو هغه ورځ یو امي سړیو خبره وکړه خو ډېره مزیدار خبره ما ته وی چې مولوی صاحب تاسو د مليان خو مسالې ډېرې کوي او کسی می سي ډېرې کوي خو زمام یو مسله واو وې د قیامت په ورځ با په یو سړی حکم وشي چې دا سړی جهنم ته بوځي نو چې څنګه ورته حکم واورول شي چې جهنم ته بوځي نو دا سړی به منډه چې منډه کینو الله تعالی به وی را واپس کی دا منډه ولې واله چې را واپس کی چې منډه ولې وه ورته به یا الله په دنیا کې مستاد حکم یو فرمان بجا نه دی راوړې ټول عمر مستاد حکم نافرمانی کړې ده نو د اخیری حکم خو دې چومنم چې لک په منډه لاړ نو الله تعالی به وی چې زئی جنت ته بوځي تاسو خیال راغی عزیزانو قیامت کے بعد بانا جوڑی گی بانا کا معاملہ پا قیامت کے دا عدل او دا انصاف شورو شوا نو یو کسب جنت تلاڑ نش زکا دا عدل او دا انصاف تقاضا دادا چه تا چه محنت کرے یو مزدور کرش قیامت کے وہ معاملہ د رحم او د کرم کی رحم او کرم دا مانا چی یوانی کی دی کڑی یو پا لس یو پا وسوا یو پا زر یو پا لک یو پا کروڑ تاسو خیال راگئی نو معاملہ دا کرم بای نو علا بمونگ دا جنت تقاضا کو او جنت تبزو او کا معاملہ دا عدل شوروشوا نو عزیزانو دا سومر منزونا او نیکی چی مونگ کو پا 24 گھنٹوں کی چی دا اوقات را جمع کئی نو چشپیتا تیا کالا چا عبادت کڑی نو دا غینا شپگ میاشتے نجوڑی شپگ میاشتے نو دا شپگ میاشتو پا محنت با
ته جنت غواړي ته خوشپګ میاشتې نوکری وکا حلاله کتا په د شپګو کټو کوټه جوړ کړم په دې مخ می توکا ها اسه خو پشپګ میاشتې نه پشپګ ورځي کیم بنگلا غسته شي سټوغه کې راغې په پاکستان ټوغه کې ورستریږي د دې بزرګانو د اولیاء د دې نیکانو په دې اقوالم د ایمان مضبوطی د دنیا په تماشا چې سوک نازيږي د دنیا په تماشا چې سوک نازيږي دا خونن یہ تماشا دا سبا ندا لا واحد نظام او واحد بازار دا اولیاء دے چاگیلا خزان نشتا اگیلا زوال نشتا واحد نظام دا اولیاء دا بزرگان رحمان بابا وی چې دا دنیا په احمقانو دا آبادا دانا نکا په دنیا باندې غرض په ساحل کشته د هیچا نه ډوبېږي کڅوک نکا په دریاب باندې غرض دا احمقان الله والا چې دی داغي بازار همیشه ګرم زما عزیزان قرآن کریم په ذریعہ د وحی راغله دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وحی په درې قسمه ده یو وحی فطری ده یو وحی ایجادی ده او یو وحی عرفانی ده د وحی درې قسمه بیا وحی په لغت کې القاء السریع ډیر زر القاء کې دل سړیتا دا د وحی لغوي معنی بیا وحی اصطلاحي فطری او ایجادی او عرفانی اوس فطری او ایجادی باندې باس نه کو خبره بیا وګدی وحی کی یو قسم وحی عرفانی دی وحی عرفانی دی توای چې الله والو تا وقتن فوقتن پزړه کې القا کی امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه ډیر لوی مفسر دی د قران هغه تقریر کول او په تقریر کې ورته یو سړی را پاسې ورته صاحب خبر واوره د جنت باس کئ زما خپل کور دومره خسته دی چې په سلو جنت وینه ورکو د حور باس کئ زما خپل خزا داسې ده چې په لکو حور وینه ورکو نه جنت پکار دی او نه حور پکار دی او نو غلمانان پکار یو ټکه غواړم کدی په وس کی وی خورا سره وعده وکا او کدی په وس کی نه نو پارام کینا جنتونو د پاره ز ایمان نه راو وې څه خبره وې په خدای مینم که خدای را تزان خی خو مسلمانېګم کینی والله کې مسلمان شي اس امام فخر الدین رازی کې سوچ کوي چې اے بار الہ دا شیخ زما په وس کې نه دی چې زو استاد وایم چې د تزانو خا نو امام فخر الدین رازی فرمایي چې ما ته پزړه کې القا وشو القا را ته وشو چې وایا ورتا چې ته مسلمان شې نو خدای به تا ته ځان خی امام فخر الدین رازی ورته وی چې ما ورته وی چې بس ته مسلمان شې خدای به درته ځان خی هغه ورته لیکلی راته
منبر د پاسه د امام فخر الدین رازی نه لیکلی واغست چې لیکلی واغست چې شپراله دا سړی مړ شو. امام فخر الدین رازی فرمایي چې خدایا ما ته خو تا پزړه کې القا کړي و او ما لیکلی ورکه او ستا ورته ځانو نه خود زه خو دې سړی ته بې وعدې شو ټوله شپه په جړا تېره که د سهار کې ولا خوب ورغی سګوري چې یو خسته باغ دی او تخت پکې پروت دی او دا سړی پې ناست دی. وایي چې ما ولیدو نو زه سترګې مې ټیټې کړي چې دا خو مغه سړی دی چې ما ورسره واده کړی و. وی راته وی چې یا شیخ تعال لا تخف رضا یریږه ما. وی ما ورته ویل چې شرمنده یم درته او وعده پوره نه شوه. وی راته وی امام فخر الدین زما د خدای په ذات قسمی چې د کم شي وعده دې را سره کړې وه په مغه شي خدای خوشحال کړم. دا وحی عرفانی ده چې اولیاء الله ته کی. تاسو خیال راغی عزیزانو مولانا تنویر رحمت الله علیه ډیر لوی سړی ډیر لوی سړی د هندوستان زمکه بداسې خلق پیدا کوي. حضرت تنویر رحمت الله علیه فرمایي چې یو بزرگ لا یو سړی راغی ورته وی چې صاحب دا مې شوق دی چې دا د قبر حال به زه څنګه معلوم کړم. او دا خو اسانه خبره ده آسان. سورج پس که زمړ شوم نو قلم او کاغذ ما سره په قبر کې کېده او 3 ورځې پس راشه چې لاندې سپ ماتیری به مې درته لیکلي پاس به پراته. تاسو خیال راغی اسه به ما زمونږ د عمل ساجيبه غوندې ده داسې ځنې بزرگان په کې را پاشي وي دا تصوف چې ده دا چې ده حجت نه ده پلان ده چې تاسو کله سخت خبر کوم زما خلاف هم یہی تاسو ته پتا سو پوهېږم. خو زیاد لري چې د صوفیاو د نیکانو خواب کې پازان غنم ز نه مې د چانه علم زیات دی نه نسبی شرافت لرم نه اقتدار لرم نه جایگیر لرم نه دولت لرم هیڅ نه لرم. یو شی په فخر سره وایم چې چرته مې نیک او بزرگ اوریدلی دي نو ځان مې ور رسول دی او دعا مې ته اغسته ده. د غرغشتو مولانا صاحب هغه انسانو چې چاته په ژوند خدای ویلیو چې نصیر الدین تمام گناہونه مې درته معاف کړ. غرغشتو مولانا صاحب هغه سره اخیری ملاقات لورلم او ورته مې وی چې د مرګ ژوند سپته نه لګي دعا راته وکا نو دا ګوته داسې په توکانو لمدا کړو زما د خلک یو والا ما ته الزا په دې خله نه د خدای ډیر کار والا او تب پیار څوي او تا ته څوک څه نشي ویل. نو دعاګانې می دار چاغستی ازکه وی بادشاہي د فقیرانو په دعا شي. زه رحمان کله بادشاہ کله فقیر بادشاہیم د گدایانو په دعا کې مقام تم سړی د گدایانو په دعا رسی. نو زه خپل فقیر یم دا لګي ډېرې غړي وړي چې وایم غوسه راشي چې دروغ مو وایي دین فروش م جوړېږي اسلام فروش م جوړېږي د حلال او د حرام تمیز وکړي. یو شی ستا مذهب حرام غني هغه ته لاس منی سا هغه ته نږدې مو ورځه. یو سړی چې د اسلام او د دین دشمنی هغه ته 3 تبلیغ اسلام ویلي دي 3 تبلیغ. من را منکم منکرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان. بيدینا او گمراه د خدای نه باغی او سرکش وګوري پلاسی ونیسا
پلاس نشینی وې په جبا ورته وایا په جبا ور سره نشویلې په زړه کې ور سره قطع تعلق کا مخ په کپن کې مګو زه تاسو ته ایمانی ویم زه خار کې اوسېږم او خار چې دی هغه توبه مې دي مرتبان دی هر ګند بلا پکې خانان پکې دي نوابان پکې دي زنه د چا جنازې کوم داغه سړی جنازې لازم چې پوي شم چې دا پاک نیک غاټ سنډا مړی ځان نه جانا کړ ځان نه جانا الګا پلانې مړ دې پلانی خان مړ دې ها دا زیات او زیات په پلانی خان زما جنازې نه ناراضي کنا نو چې پلانی خان اور یو بزرګانو بی دینه سړی چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری ٹھیک ده کافر چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری دغه وجه ده چې مسلمان چرته خخیږي التب کوشش کوي چې بی دینه او کافر چرته ولاړ دی ځکه د مسلمان د دفن په وخت کې پاغه رحمت وری زه چې مرشم او دغه غټ سری زما په جنازه ولاړی رحمت بم نه راوریږي او چې دوی رانه لاړ شي دوزخ مم زیاده ورک خپل کار کا مړی لا بن راځي مرزا وادلا به مرزا مرزا مړ ژوندې خو دې ته وای نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې به عمل رانش کته چې مړ ژوندې د کلی کل ولیدا نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې عمل ونش مینا بم خدای د پاره کې مړ بم خدای د پاره کې ژوندې بم خدای د پاره کې چاله بزیم د الله د پاره چاله بنظم د الله د پاره زما په خبره پوه شو زیبم چاله د الله د پاره زمون خار کې اورز یو خان مړو خیر اوس مونږ په ولاړیو صاحب یو لګیا دی الله لا اله الا هو دا دې سپیک مت ورواچو الحمدلله رب العالمین څوک چې ګورل ته تبارک الذی شروع کړی دا څوک چې ګوره قران راغسه الکه څه کوي دسکه تبارک الذی تاسو د جمعې په شپه تبارک الذی وای تبارک الذی پیغمبر ویل دی چې تبارک الذی با هغه سړی په قبر څوکیدار ولاړی چې کم سړی ارش پود کیږي او په خپل اولولي زما په خبره پوهیږي په خپل اولولي او بیا ودشي نو دا سړی چې مرشي تر قیامت پورې به تبارک الذی د په قبر څوکیدار ولاړی چې عذاب راځي نو دی به دفقې لاندې به نه پریږي په قبر ورته تبارک الذی وای کنه وای بزرګانو صاحبانو ان تستغفر لهم 70 مره دا چاته خدای ویلی چاته ویلی جناب رسول الله تھا اللہ فرمائل چھے پیغمبرا سوک چی پا دنیا کستا پا مخ کے سر نگول نش چاچی پا دنیا کی دا خدای اوستا پیغمبریو نمانلا پخپل ذات میں دی قسم ہوئی کتاویا کرت امدد پارا بخنو وارنو پریبین دما اویا کر پایت کرسی لوٹے دم کو د مړي سپېګمو ته ور واچو د یو په قبر ولاړم خلق आवाज وکړو ول ټول وای چې دا خسړ هغه څوک داغه کنزل بچو ستا په ایمان کې داسې نعوذ بالله ستا مذهب داسې اسلام چې دی دا ډکوسلی قرآن ناول دی د پیغمبر حدیث د يهودو ډکوسلی دي دا الفاظ داغه په قبر आवाज شو ول ټولو وای چې دا ډېر خسړیو ز پیرا پاسې د مال خبره واوري خخ شو ویلو مالو سي قبر پرانی زئی کده په سلور بولی نو نو مان دا ګیره کله
لات په ولاړ یو دی لاندې په سلور بول دی خرتم وای چې دا ټول خسړې به هغه چاته وای چې چا د خسړې توپ کارونه په ژوند دی الله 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 دا توفیق چې چاله خدای ورکړي ایو بزرگ خدای ته وای یا الله زمانو چاودو په الله الله ویلو باندې او تا یو ورځ مونږ وی چې زما بنده زدایم نو आवाज ورته وشو چې گفت اللہ ہے تو لبیک ماست گفت اللہ ہے تو لبیک ماست وی نیاز و شور و دردت پیک ماست او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زما لبیک دے پخپل ذات قسم کا زما توفیق نوے نستاجبی با اللہ چنگویلے تچی اللہ لفظ ہوئے نشپاڑ سنی دا ایمان گنا چیز در تحاضر ولاڑ ماں چاجبی تا چی دا اللہ ویلو توفیق اللہ ورکی آدھ شپاڑ سنی دا ایمان گنی چی اللہ ما تحاضر دے نو کم سڑی جون چی دا سی تیری چی پا زندگائی کی دا اللہ ویلو توفیق خدا پاک نہیں ورکڑے او سغم مردار شنو سیبا مونگا ویل چی ٹولو آئے چی دا خسڑے ہو دعا ورطاو کے تاسو اشنغر کن دعا ورطاو کے چی خدا پاکی بیخ بنیادو باسی مونگ سکار دے مونگ رو رہا ما تا سوگراشی ہوئی دوارا تکویم لار لنڈاوا لار لنڈاوا مونگ زان باندے لا پوئی نہیں ہوں چی کم گڑنگ کے بپراتی استا تا صدوا گانی لار لنڈاوا ماما دا دعا اہلیت زان کے پیدا کینو علب دعا بل تا دعا کینو اول بدا اللہم اغفر لنا ولہو اللہم اغفر لنا ولہو ولجمیع المومنین والمومنات خدا اول ماو بخی چه توبه خینو اهلیت د دعا خو در کې پیدا شي نو البته بل تستا پاک کې دعا قبليږي کا چې تخپل نه بخله شي نو ته بل توبه خفت را خفت کې کونت بیدار نو زما عزیزانو بزرگان اولیاء الله ډېر لوی خلق علما دا ډېر لوی خلق پجوان زما د یاد زما سترګو لیدلی مانه د قبر تپو سکو کی د قبر معاملې ما پسترګو لیدلی ما ته خو باسه خوب ګوره ما پسترګو لیدلی پسترګو 300 کال پس یو بزرگ په قبر کې مالی دله 300 کال قبر جوړه ده او لحد سوریش لاندې ور کوشما د شوي کړي خامتا کپنه ده او دمره زلفي دي او سپینا ګیره ده سپین ډېر او تور کم اګل کارانو تموي زما د الله صحبت اسونی سي زلاس وروړما ما ته انکو کې وای چې کده پکړ نه لوي ودا مړې دیونی نسی مال کني و مې دی خو مې راټ چوای لاس مې ورننس پدې مخ مې ولا لاس والو زمون مخ څه شه پدې ګیره مې ولا لاس والو تابل رخم دي پدې وختو مې ولا لاس والو تابل رخم دي کپن باندې مې ورته لاس والو شوي کړي خامتا تابل اوس چا د دوبي نه راوړي او 315 کال یې وشو چې مړ دي او دا ما چې لیدل د دې 20 کال دا مالی دي امر خلق زیارت کا پس لمرگا چې بازار وی په مزار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه بده هیر شي کدی اولی دو گلزار د درویشان پارچا چې د غضب لنده کی خخه خطا ندرومی گزار د درویشان ورشه الپوره په سوات کې تپوسو کوي پالپورای کې دالپوره حافظ صاحب یو خپل مرید نه خپش
او داسې خپه شو چې بالکل بر لمبه کېده ویل اور وهلی سکور شي چې بیرته زرغون نشي په ژوند پې اور ولګېد دا کرامت و تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو ما داسې هم لیدلي دي 18 ورځې پسې یو مړی راوویستو مال مه کوئ ګورئ ویل نه چې راویویستو پاس ورته زه ولاړم چې مې ولیده د دې لیشتې عمره لړمان د لحد نه راووته او 3 انچه ویښته پې ولاړ دا ما لیدو یو یې راوویستو کلي ته یې وړو کلي ته داسې आवाज راووته ده عزیزانو انګریزانو قبر کې دابه کیږي اغي دا هډ فونونه قبر کې کېخو او تارونه بار راوسته چې بار تارونه راوسته هډ فونه غوګونو ته ولګولو مړې خخ کو خلق تلاړ خو چې انا د سوال جواب وخت راغی چا چې هډ فون وخت لګولیو دا غي په وخت کې داسې आवाज راغی چې ټول ځای په ځای هلاک انګریزانو دا کوشش هم کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسد اطهر د وستو کوشش کړ انګریزان ورتال ته ډیرو نور الدین زنگی کیسه وګوره د علماو نه تاسو کې ورته ډیرو ورسید پاته خانه کې شریف مکه ته پیغمبر په خوب کې ورغه وراشي دا یو دو خبيسان دی وباسي می درنا چاراغه سړی گرفتار کړه پتا خانه کې ورغه قدمین مبارک د رسول الله صف کړه تاسو خیال راغی صرف دومره دا چې یو معامله د قال دا او یو معامله د حال دا مونږ په حال پويږو په قال لیکن په حال نه پويږو حال د پاره مهنت پکاري کوشش پکاري صاحب حال به اعلی جوړي وای گر تو سنگ خاره مرمر شوی چوب صاحب دل رسی گوهر شوی اهل دل ته نزدیکیږي نو علا به ملغلره کیږي چې اهل دل ته نه نږدې شوی ملغلره کیږي نه دیکھو وګورئ اهل دل بیا د سړی اپریشن کوي مولانا تنویر رحمت الله علیه یو مریدو په کوارټ کې ما تقریر کولو د شپې می حضرت تنویر رحمت الله علیه نوم واغستو سارا غراغه زما خله سب کړه وې تا زما د معشوقې نوم بیګا غسته دي مال قصه صدا ویل ز په لاهور کالج کې پرنسپل د مولانا مریدو خط می ورولې غلو چې ز ملاقات ته درځم وراته جواب کو چې آ جاؤ چې ورالم راته وی چې زما عادت داو چې خبرې به مې ډېرې کولې خبرې به مې څه کول چا کې سعادت اوس دلته یو سړی ما تر غاړې وته نو الکه دا سکه خدای باندې سوچ وکاو داسکه داسه ما خیال دی الله تعالی خو به کړی سوچ کوم اوس اولیاء الله کې کمال دای چې کم قسم کمه سړی کی وینو داغه علاج دغه عادت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سړی براغه جی داسې نسخره ته خای چې په جنت تلاش هغه ته به وکتل حکیم چې دکې دا کمه ده ا کمه به ورته خودو او ورته چې په دې قائم اوس مون سستی بوا د مونږ به ورته زکات سستی بوا زکات به ورته نفل سستی بوا نفل به ورته دغه عادت په حضرت تھانوی کی وې زما عادت داو چې ما خبر ډېرې کو لګیا وہ آ گئے ہو جی صاحب وہ یہاں بیٹھ جاؤ لیکن بات نہیں کرو گے چپ وہ کہنا لس ورځې تیرې په لسمه ورځ حضرت سره زه اوسګارو په خانقاه کې وہ ذرا پاسیدم چې حضرت اگر اجازت ہو تو میں یہاں بیٹھ جاؤں میں نے جو تمہیں کہا تھا کہ بیٹھ جاؤ بات نہیں کرو گے
निकल जाओ. और मौलाना थानवी चे चाहते हुए निकल जाओ बे सारे देश रवान वे पैजार तरह से दम रहते वे जल्दी करो निकल जाओ खानका से. दा ईमान बम पैदा किया दे रोजा के माते और खान रहा गए वे जी रोजे रहता डॉक्टर वेली चे मनीसा माल वाली वेल तबियत में कमजोर है की माल पासा वेने जी मसले तपस को माल पासा दरता तबियत ते कमजोर है बस उचत पास हुआ बस सबार आ गए माता हुई था जमा डेरा दगा ओकर माल बिया बिस दे रान शिमा मुंग संग गई गरीब रा गए जीरो जमा तक मा दास लर्जी की मोजे रजुल दी चल जोड़ करे ओ संडारा मौली से रोजम आओ जिस तासरंगम खन दे देर खराबी है ब्याह बस ब्याह बे उन्हीं से खैर दे जिमी की बेन कतर जिमी दा बद जनावर मर सो दा मुर्दार से ब्याह बस चलते. हाँ वही है कोई तख्त के बनाने में कोई तख्ता पे है नहलाने में कहीं जीनत में मस्त है दुल्हन कहीं मैयत का सिल रहा है कफन कोई जालिम है और कोई मजलूम कोई आका है और कोई महकूम. ईमान इम्तिहानी देवक घटो गरीब दर तरा गए देवक किस्ता दी ईमान इम्तिहान तासो ख्याल रहा सोच को देवक के दी ईमान इम्तिहानी काजी अबू यूसुफ था बादशाह आ गए और तल या शेख हलक बादशाह उस मुंगले ची बादशाह ओ इसे औलक ची माल राशि न कदे इस्लाम चली हुई कर दुम्र दरोग जनो बेईमान पदिलस काला द पाकिस्तान पर तारीख के नहीं लेता दुम्र दरोग जन इस्लाम जुबां पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों में. कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों. अबलश पैतास तकरीर वावरे इसमली में वाली माता का जका में माता का ची शरीयत बिल वर्ता प्रोतो ने मंजूरोल मालूमी की दा ची शरीयत बिल द इजाद हो कनो शरीयत बिल द चा इजाद हो द इजाद नो ची सिमली दी माता का और आगे शरीयत बिल नो मंजूर करे नो मुल टोल स्टा पलास के देखन उस बस्ता ईमानु गुरु चिती मंजूरे का नहीं मंजूर माप दे खबर पोए गई खुदा खबर का पोए गई मामा पता न लगी. अजीजान काजी अबू यूसुफ ता बादशाह हुई हलक तो जामातु फी नहार रमजान दरोजे पम्याश के में बीबी सर हम बिस्तरी उकड़ा गर्क अगर तो वही अलाइका अंतसूमा शहरैन मुतताबिऐन दो म्याश्ते बफरला पसे रोजीनी से अलाई आमन्ना व सदक लाड़ो आनोर काजियान वर्ता वही ला खतीबान वर्ता वही फकद अख्तात या शेख फी हाज़िल मसअला खतानश में मामा पदे कफारा के खो तरतीब दे अवल तहरीर दर कबे दे ब्या दो म्याश्ते रोजी दी ब्या इताम सित्तीन मिस्कीना दे नुता मरया जादोलो नवेलो दे मंज न दे फितवा वर्का काजी अबू यूसुफ वर्ता वही ची मा टिक फितवा वर्का
اخو بادشاہ دې زرګونه مریونه ور سره دي که اوس مې ورته ویلې چې علیک تحریر رقبه مریا آزاد کا نو په دې ټوله روزه کې یو روزه من نیواره ورځ به یو مریا آزادولې چې څه خوخه یوابه نه بادشاہ له د فتوا ورکړه چې د ملا ډوکه مات شي چې د په اسلام کې بیا داسې ونه کی مالدار له د فتوا ورکړه مونږ د سیم کړی دي مالدار خزل طلاق ور کړی دی 3 طلاقه یو دوا 3 غریب 3 طلاق ور کی بیړه تبادا حلاله بکئی حلاله پیجنه بل سړی ته نکاح کیږي او بیا طلاق ای او لوی اعلان جره مالدار راغه جی کار دې شي بس ها نه خدای بخیر دا سے دائرہ چولے وې د دې زینوم دې دارالحرب وای دارالحرب خزه دلته ودرولې دا او هغه ته ویلې دي چې خدای ته کنځلې وکړه آی مرتدا کړی دا چې آی مرتدا کړی دا بیا د کرخې لره رئیس ته دا نو ملحق شو په دارالحرب پورې بیا رئیس ته دا او کلمه په ویلي مسلمانه کړی دا او بیا بیګاله ورته نکاح تړلې خدای د علماء نه تاسو کوي چې کوم سره خزه مرتدا شي ملحق په دارالحرب پورې شي او هغه بیا راشي الته د حلالي ضرورت نه دا هله ورته دلته جوړه کړي دلته مونږه وکیدا یو سړی ما تراغه وی جی इनको की माता वही चे समझ भी नहीं पाई मनु तेरन्नु 1 2 3 कह देते हैं मालबत्ता तक कम खराब सरकारी बुजुर्ग तलाड़ो पदे पे खबर के नन बयान रोगना वर्तवई पराठी होंदी भी रोगना है ठीक है नहीं बोलते उसका कहना हाँ नन बयान नहीं चलता रोगना से पदे ओड़ो के वड़ी वागी का ना आ रोगना मंस के अलवा लांदे बांधे सलाम अलैकुम क्या हाल है जी खैरियत है तबीयत ठीक है और खैर है ये और जिलाड़ो को बल और बिया रोगना है यार जी गल है हाँ फरमाओ बस समझ नहीं पाई तेरा अन्नू कह देते है कि 1 2 3 नवर तत्सोई वही चे गल नु गोल मगोल रखसी है किसी नु कह नहीं किसी नु कह नहीं ते कल तू जरा वत आमी ते अलवा भी जरा ना ले आमी ना बच्चे नु शौक है कल वतानी सबा ची ब्यार आ गए वर्ता वही ची बेगाल वर्षा खजे तवाया चित्तने मनु कबूल की तो है अब वही ची हाँ न तो वर्ता ची मने भी तनु कबूल की तो है तमा कबूल अकड़े हो सता कबूल कर वे निकाह बहुशी हो बस नोर चाहते हुए गग मकावा ख्वाफ्ता की ओजल निम दासे जराजा मोंगा मुगल्लज़े हत्ता तन के हजाओ जन गैरा मसलक हनफी मोंग दननबई परोगनो और दालवाई पदुम रगंदे अलवा बांधे मसलक हनफी और ईमान न परी तासो ख्याल रखे ओस कुरान उगोरे दा बुजुर्गान कोई चे द गरीब हो द सरमायादार अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अमा दा वली वेले शी वली जका चे पैगंबर अलता जड़े के ख्याल दाओ चे दा मालदार खलक रागली दी गोरा के मुसलमानान अब्दुल्ला इब्न उम्म मक्तूम रुंदो तपोस लरागे नो तबियत कदरे के खम तेरागे नो अबसा व तवल्ला और तरा मामा पाराम के ने खुदा दे रहम कई ओ बगोरे द क़यामत पौरजे ओ बगोरे द क़यामत पौरजे चलो लोए डले बद चा जहन्नम तरवानी
عالم بزرگ اولیاء اللہ دا تاسو مخ کے پدے خاور لاندے چے پروت تے زما پا کلونو ور سر تعلق و واسطہ پاتی شویدہ پا کلونو پا زندگائی کے بادشاہانو تم چرے ٹیٹا خبر نوا کر دا زی چے دے خاورم قدر کوم او دا خاور پسترگو کے واچوم نو دینا خد وی بماتا بلخ کارنشی دا دے لویا وجداوا چے بادشاہان بیم دا گریوان ننیو او چرے ورطا ٹیٹا خبر نوا تاسو خیال راگی دا جرت بزان کے پیدا کوئے افضل الجہاد کلمت حق عند سلطان جائر لوی جہاد دادے چی یو جابر او دیو ظالم حکمران پا مخ کے یو حق خبر ہو یو حق ستاسو دوا پکار دا دا دی فقیرانو دا خاورو دا دی گردے برکت تے چی پا سلویخ کالا دا پاکستان کے ما سلویخ منٹم دا پاکستان حکومت نلے منلے نے منبر منم نے صدر منم نے لال قرطائی منم دا کو سڑب منبران دے سملو چی اگو رہی ورشی چوک بگڑی چرائی او چوک بناستی اغورزی او ناسو سگرٹ من کو پسان پویم نشو بس لڑے ملتام 50 لکھ روپے والے وے ستاسو خیٹے دے چرگانو قبرستانو واخرجت الارض اسقالها قیامت پورز بستا سخیٹی چرگان بار را غرزئی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ما تا خود دا خاور تولی ڈیوانی اور ستا پا کور کے دی جنگنیٹری لگی دلی پا ما دی لوڈ شیڈنگی لس گھنٹے درہ باندی بجلی باندی اور دا خان پا کور کے دی جنگنیٹری لگی دلی ولی تا دا کمی مور زوی واللہ چی تکا تکا دی کم پا کوڑای دی کیدم اور وقی دی سپوتا واجا کہ زمان لاس کے زور راگو زمان لاس کے اور پدے پاکستان کی میں 2 کروڑا کے من اکڑ اور دا دوی وقی میں پسپو نقوڑی نو زباد ساری زوی نہیں سپو تبی وقی 2 کروڑا با مرداروں علا بدا 8 کروڑا دا سڑی زامن کی کنی واللہ کے دا سڑی زامن کئی او بے کئی دا تناسخ مسئلہ دا صحبہ دا اندوانو مذہب دا دے کہ دا روح چھ سڑی نوزی نو کا خسڑی پا بل خسڑی کی نوزی او کا خراب سڑی پا سپی کی نوزی زمونگ روحونا چی اوزی صحبہ کلا پا سپی کی نوزی کلا پا خر کی نوزی کلا پا کچر کی نوزی کلا پا خنزیر کی نوزی پا مونگا غا تندر نازل دا زمونگ دلاس خدایم پریخ ہے رسولم پریخ ہے خدا و رسول سره دی رابطه او تعلق قسم په خدای دی بادشاہان بستا په در کې د خاور غوندي پراتی د خاور بادشاہی څه شي بادشاہان سے خانان او نوابان سے وای د یار در په 1000 درمان ورنکمان آشنائی بدی په این و آن ورنکمان کیو ظلم دی ظلفی پلاس کی اوزی یو وقت بدی پدرس جہان ورنکما کیو ظلم لاستا پبوسا برشی دانیامت بد جنت پخوان ورنکما سو نوینم ستاسترگی کا خدای کاندی عزرائیل لبتر حغیزان ورنکما معشوقی دا عاشقانو دین ایمان دے معشوقی دا عاشقانو دین ایمان دے زبچالا رخپل دین ایمان ورنکمان پر رحمان داستا دا شنڈو جام حرام دے سو دخپلوینو جام تاوان ورنکمان دا یار در ورشی دا یار در تپوس حضرت صوبان نو کئی صوبان عاشق دے جناب محمد رسول اللہ
ټول ورځ جناب رسول الله ونلید نو په جړای ورسته رک ما خامې چې ولید نو بیا هم جړل ورته صوبان اوس خو دې ولیدم د الله بندانو اوس ولې جاړې ورته یا رسول الله په قیامت کې کزه جنت تلاړ ما نو تب چرته په جنت کې په لوی مرتبو کې ناشته یا رسول الله دا سي جنت بز څکم چې چرته په کې تا نوینم جنت خبر استاد لیدو کا قرآن راغه من يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اے پیغمبر صوبان ته وایا چې په دنیا کې د چا سره مینا او په چا ماین یې نو په جنت کې بم د سره وې دا شک زما عزیزان یو درد دے چې د چا پړ کې پیدا شي ورشه ابو هريره نه دا درد تاسو کوي لس ورځې شوي لس ورځې روټای نه وپړ ابو هريره وګه و یا رسول الله په خدای مې دې قسم وی چې ټول ورځ مې تمنا دا وی چې سترګو مې ستا چهره انور تا کتلې او پزړه مې ستا حدیث لیکلې کېدلې والله کنه مې د روټای پرواز تا او نه د لوګي او نه د تند او نه د ناشته او نه د ملاسته شوق مې دادې چې سترګو مې تا تا کتلې او پزړه مې ستا حدیث لیکلې کېدلې ابو هريره بلال اے بلال سامل کې د خدای بنده چې کله ز جنت تلاړ شم نو استاد پړو کشار مان مخکم په جنت کې رواني تا شاک مونږ دغه یو سړی روټای به ورته تیار را درې ورځې په روټای بند شو د امتحان د پاره درې ورځې چې بند شو نو لاړو دی یو يهودي په دروازه کې سوال روټای يهودي سلو روټای ورکړي دا غسته ورپسې غپا د یو روټای ورواچول چې هغه غوړ بل بیا غپیا بل ورواچول چې هغه غوړ بیا غپیا سلور والا روټای ورواچول بیا سپی غپل ورتل کور دی وران شغه مالک دې درې سلور روټای راکړي وادي وا خوري نو اوس ولې غاته سپی ورتل کور ستا وران شه چې روټای مالک در کول نو دغه عبادت تی کولو او چې امتحان د پاره در باندې درې ورځې روټای بند شنو رالي د خدای دشمن په کیسه کې سوال وکړو زه دې يهودي سپما کله لوګي مرشم په دې دروازه کې والله کبلې دروازې تلار نن د سود د زکات پیسې د سود فکس ډیپازټ او سیوینګ اکاؤنټونو چې کومه کټوتی کی 7.5% سود چې کوم لګي اغه نه 2.5% حکومت کټ کی زکات نامه په کې خو پیمان وای چې خریله بنارسه ور په سر کې نو خرانه وی کیږي غول چې په سوچا پلیټ کې واچ الواتی جوړیږي نو په سود چې د زکات نامه کې دي دا حلاليږي هغه د سود د زکات پیسې نن مونږلا په سیاسي رشوت کې راکړلې کیږي ا د سود د زکات هغه د سود د زکات په پیسو بیا چې دا زکات منبران کم مقرر کړي دوی خدای په تڼا کو سټکوري کا ټولي دوی واله چا غریب له انا ورنه کړه انا عزیزا والله العظیم ز چې په خبرت پوي او ما دې خپل خدای ته څه ویلي دي نو چې ما خام مې ویلي سهاریا کار کړو چې سهاري ویلي ما خام په سلويخ کال کې مې سر نه دې ټیټ کړې د دې غدارانو
او د دې بېمانانو او د دې اسلام د دشمنانو دې د قرآن او د حدیث د دشمنانو چې زما وزایلال زب دوی ته سر ټیټ نکم نه به ومنم تر هغې پورې چې تر څو د پاکستان قانون قرآن شوی نه که دا ایمان تاسو کې نه والله که ایمان تیر کړ حاجی محمد امین صاحب دی الله غریق رحمت کی هغه کې لوی درد د شریعت راوستو په ملک کې کنو دا درد بزړه کې پیدا کې چې یا الله ترغب په آرام نه کینم چې تر څو پورې مې د پاکستان قانون قرآن کړی ترغب منم نه نن اخبارونه تاسو هر ورځ ګورئ نظام دلته بدل شو دا خلق دي اول به یو ته ټوکرای کېده اوس بل ته ټوکرای وای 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 ګیرو والا ګوره خپه نشئ زما دا ګیره راشي کله کوي نو که بیا ګیره پسې بد ووایم نو بیا نو ګیرې والا وزیر چا سره خبرې کوي بل ورته ولاړ دی هغه هسې د خوله چینګه نیولې خوله بند که خوله دې د مرګ په ناره ټپه شه نو هغه سره خبرې کوي تا خوله چینګه نیولې ده څه چل دی لاس درکړي داسې مه لاس لاس درکړي السلام علیکم څنګه یې ښه یې جوړې بس غریب سړی لاس درکړي السلام علیکم جوړې طبیعت یې ښه ده معتبر لاته جوړې تکړه یې ښه جوړې مونږ چې مطلب تاسو ښه دا زینم ستړي شي په داسې چې وازم نیولي هغه سره څه دي دا پیسې تې لري که د غلو ډېری دی که نه دی د غلو ډېری نه دی په پیسو خو څوک نه سړی په دولت څوک نه سړی انسانیت خو په دولت نشي رحمانه که بوت سل ځله د سرو شي انسان نه دی د سرو زرو بوت ته څوک انسان وایي انسانیت په دولت نه دی انسانیت چې دی په انسانیت دا فقیران چې دي سره دولت نه دولت مفتی محمود چې وفات شو دولت ور سره نه زامنو جامع خپلو کې ویش کړي مولانا یوسف بن نوری چې وفات شو جامع تقسیم شي والله کانا ور سره وا حاجی صاحب چې وفات شو زامن په پردو خټو کوټو کې ناست انسانیت پکې څومره شان څو مقام څو نو انسانیت په دولت نه دی انسانیت خدای سره په رابطه او په تعلق کې دی خدای او رسول سره دی رابطه او تعلق انسانیت په دی نو زما عزیزانو قرآن او حدیث تراجی شه د نیکانو بزرگانو اولیاء او هم نشینی اختیار کړي دعاګانې ته علي خپل نیکان شه هغه زمون جمعه ته تبلیغ والا راغلی اغي اعلان کو چارونو کې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو څو حدیث په بیانې خلکو کېړای واغسته روان زرا پاسه ده مالو درې گئی بند کړي دروازه چې څوک بار پرې نه دي طالب منډه کا دروازه بند ته باندې کو کونټای ته ملاس مالاغه یو قادیانی او د سنی جګړه و چې دا سنی ډیر تنگ کړو کنه نو ټوپای کوزه کړو د قادیانی لې په دې پوزه یو ډغر اور کړو ول تنه سمېږي الله به ټکریاته ول به ډغر تنه سمې چې دا پوزه په ماته کې ویل خو په پړی ول بات نو مال تاسو نه سمېږي الله به ټکریاته کونټای ته ملاس ملکین کې نه خبر اوره اعلان شو چې کې نه د پیغمبر حدیث بیانې د مولانا الیاس رحمت الله علیه تبلیغی نصاب کی چې کوم حدیث کی دا بیان او تاسو ته روان شو نو کته وای چې زوزګار نه نو په قیامت کې به پیغمبر ستا شفاعت ته مزګار نه کته په دنیا کې داغه حدیث اوریدو ته مزګار نه ٹھیک شو اعلان شو چې کینې رونو د یو آیات ترجمه کیږي یو عالم دی بزرگ دی یو آیات ترجمه ووري او ته وای زوزګار نه نو د قیامت په ورځ به الله ستا بخنه ته مزګار نه ما په خبرو پوهیږي